د پاړه چنار خار بازار کې ولاړ یم. د دې بازار خصوصیات دا دي چې نه صرف د پاړه چنار مقامی ډرای فروټ بلکې د افغانستان او د خوشا ملکونو نه راتلونکي ډرای فروټ هغه دلته ډېر په رعایتي قیمت باندې ملاویږي. د پاړه چنار چې کوم مقامی ډرای فروټ دي چې په هغې کې مونګپلي دین علاوه نور چې کوم غوزان دي هغه دلته ملاویږي، سویابین ملاویږي د پاړه چنار مقامی. خو دې سره سره زیاتره چې کوم بادام شو یا وسکی شو دلته ورته ممیز ویلی شي هغه د افغانستان نه راځي. تقریبا 15 سال شو څه دې سم شوق ګبینو پیداوار کم شو مخکې بار کور کور کې ونډی کې دولې اوس ډېر کم شو پیداوار دی وجې نه پیداوار یې کم. مثلا ملوبه شو، حیوا شو، سپینه شګه شوه او سپینه غره شوه دغو علاقو کې زیات کی ښه بګینه اوړي کیا وي اوس منې دی منی کې د سپین بګینه دي تازه دا د منی بګینه دي پیور زمیس. ها او دا راته وایه چې کیلو په څو دی؟ کیلو 6500 شته 7000 شته. دا اوړي والا وي دا د منی والا؟ د منی والا ګران وي که د اوړي والا؟ منی والا خدي صف صف ستره دي. ها او دا غبین د خوراک نه علاوه د څه د پاره استعمالی خلک؟ خاص کر سینې کې کور کوي او ډېر خلک سترګو نظیر د پاره مایا شکل کې چې 150 کیلو تقریبا سیزن کې خرڅو. ها دا اوس منی والا څه صحیح بالکل. د پاړه چنار د دې ډرای فروټ مارکیټ کې د سپین غر خالص غبین هم ملاویږي کم چې ډېر زیات قیمت لري. دا غبین د پاړه چنار د سپین غر غبین دی کم چې په 1000 روپۍ کیلو ملاویږي او خاص کر په مختلف بیماریانو کې استعمالیږي. پښتونخوا ریډیو کرم دپاره محمد داود خان، خار بازار، پاړه چنار.